زما معده خوږ نه ډاکټر صاحب معده مې خوږ نشي خو اپریشن یې کوم ښه اپریشن یې کوې شداول بالکل درد نه کوي نه ښه درد هم نه کوي نو اپریشن یې څنګه کوې د یو حصې اپریشن یې کوې د یو ځای اپریشن یې کوې څه مطلب ډاکټر صاحب معذرت غواړم زما یو سوچ دی زه یم دا معده وکړ څه مطلب په دې زه نه شم پوه روغه معده ده خرابه نه ده زخم کې نشته او ته معده کاږي څه دی کاږي ما په خیال چې زه ستا په څرنګه ټکي پوه کوم مقصد مې دا دی ډاکټر صاحب چې زه دا زما خپله معده وکړ داسې یا د زی لرې ولګوم یا د میش لرې ولګوم او یا دارنګه که د یو کوچني شي غلګېږي لکه د سوی یا د بل داسې حیوان غلګېږي خو ډېره ښه ده اخر ډېره راټپ شو دلته د غوا لرې راولګوم یو شي لرې مو لګولی وه لګولی وروره ستا په مطلب زه نه شم پوه معده هم روغه ده او بیماري ده هم نشته بیا هم دوی خرچه کوې اپریشن کوې بدلوې د حیوان نس لګوې د حیوان دغه لګوې لرې خپل باسي ستا په مطلب زه پوه نه شم ته خو به دماغي تور ټیک یې که نه یې ډاکټر صاحب زه دماغي تور ټیک یم ټیک خو خبره دا ده ته یې لګولی شي که نه شي لګولی شم مکمل دا ستا معده چې دا مکمل غورځولی شم او د بل شي معده نس دا ته لګولی شم دا زما ذمهواري ده شاباش خبره مو دا ده ډاکټر صاحب چې زیاته د دې لپاره یې لګومه چې یو واښه سپسته فروټ دغه شی خو به خورم څه مطلب ته نو اوس شی نشي خوړلی څنګه دا پوه کړم ډاکټر صاحب زه چیش وخورم په 2000 روپۍ د وړو به نه وي وخورم چیش ښه د وړو له ګرانۍ څخه خپله معده بدلوې د حیوان نس و معده او هغه سیسټم لګوې چې تا چې واښه به خورم دغه نسم پوره کولی دا مطلب دی یاره څه عقل ده کړی دی معذرت غواړم چې دا مې درته وویل چې ستا نفسیاتي تور ټیک یې که نه تر ټولو هوښیار سړی ته اول به زه داسې کوم د خپل کور د بچیانو دا معدې به بدلې کړم بیا ستا نمبر ده بیا به ستا د معدې کار در کوم اول زه د هغو کار کوم دا خو زموږ دا مساله خو زموږ د ګردو ده دا خو موږ دا خرچه خو موږ ګردو څومره کوله دا نه شي ډاکټر صاحب اول به زما معده راچېږي نه زموږ اول د کور اول حق دی هغه د خپلو خلکو معذرت غواړم ستا نمبر دی په بل د بل اپریشن چې کوم د خپل د کور د بچیانو څخه په هغه دوم په دغه پسې اپریشن ستا بس زه لاړم ته د خپلو بچیانو وکړه خپل ځان غم کوې نو د اګر سیسټم بدلوم بشي تجربه به دا وشي به دا تجربه به مو وشي یو دوه ورځې به داسې ډوډۍ شي دا په کمه خرچه باندې ځان بچاوی نو ولې ډېرې خرچې کوو معدې به بدلوو صحیح دی ټیک نه اجازه زه په مخه شم